अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू څنګه یې مرګرو خیر برابر ان شاء الله مرګرو امید لرم چې تاسو به ټول ټیک ټاک یې ان شاء الله مرګرو پر نننې ویډیو کې تاسو درخم تاسو څنګه کولای شئ چې چینل آرټ جوړ کړئ چې شو مرګرو تاسو ته پته چې چینل آرټ څه ته وایي په یوټیوب چینل باندې چې د لوګو نه علاوه کدا کم دویم تصویر لګي دته چینل آرټ وایي چې شو مرګرو تاسو پر سیټ باندې تصویر ښکاري دته چینل آرټ وایي چې شو مرګرو د لوګو د کومه طریقه چې لوګو جوړولو هغه طریقه ما په بل ویډیو کې تاسو درخولې وا ویډیو لینک به تاسو په ډسکرپشن کې دا کوم چې شو مرګرو نو ان شاء الله مرګرو پر نننې ویډیو کې تاسو درخم تاسو څنګه کولای شئ چې د چینل آرټ جوړ کړئ چې شو مرګرو نو خپه ډیټیلز درخم او خپه صحیح طریقه صحیح شو پښتنو مرګرو نو تاسو ان شاء الله مرګرو لکه زیات نو کم پښتانه رونه چې دی لکه زیات لکه اردو کې دا ویډیوګان شته پښتو کې نشته نو ان شاء الله مرګرو زه تاسو نن جوړوم تاسو څنګه کولای شئ په پښتو کې لکه خپل چینل آرټ جوړ کړئ پښتو زبان کې تاسو لکه دا ویډیو تاسو په پښتو ژبه کې درخم صحیح شو مرګرو نو مرګرو دا ویډیو سٹارټ کوو چې تاسو موږ چینل سبسکرایب کړئ نه موږ چینل سبسکرایب کړئ او په غنټې نشان باندې لازمي کلیک وکړئ صحیح مرګرو نو راځئ مرګرو چې دا ویډیو سٹارټ نو خبر تاسو خپل موبایل سکرین ته راشئ صحیح شو مرګرو تاسو څنګه خپل موبایل سکرین ته راشئ نو تاسو بل تر اپیکسارټ اپلیکیشن خپل موبایل کې اوپن کړئ صحیح شو مرګرو خبر چې تاسو موبایل کې د اپیکسارټ اپلیکیشن نو تاسو به پلی سٹور نه انسټال کړئ صحیح شو مرګرو تاسو موبایل کې پلی سٹور وی او دا نه پلی سٹور نه تاسو انسټالول شي ځکه چې اپیکسارټ اپلیکیشن تاسو په موبایل کې نه وي او نو بیا تاسو خپل چینل آرټ نشي جوړولای صحیح شو مرګرو نو تاسو به کلیک کړئ اوپن به کوي شو مرګرو د تاسو څنګه اوپن کوي نو تاسو بدلته پرې پلس پرې نشان باندې به تاسو کلیک وکړئ پلس د نشان تاسو ښکاری شو مرګرو پرې پلس پرې نشان باندې تاسو کلیک وکړئ چې څنګه په دې باندې تاسو کلیک وکړئ نو اوس به تاسو ته لاندې راشي شو مرګرو خبر دا تاسو پرې بر ګوټ کې تاسو ښکاری دا آل فوټو تاسو پرې آل فوټو باندې به تاسو کلیک وکړئ شو مرګرو تاسو پرې آل فوټو باندې کلیک وکړئ نو خپل ګیلري نو تاسو یو تصویر راوالئ شو مرګرو خبر کو تاسو بلند را شو خبر کو زمانه یو خبره مخکې را شو لکه دا کم تصویر چې کنه نو چې دلته د کم د چینل آرټ د پاره چې کم تصویر پکارو دا تصویر تاسو موبایل کې ضروری خو مرګرو دا لکه زما یقین دار چې دا تصویر تاسو په نوی په موبایل کې شو مرګرو چې دا تصویر تاسو موبایل کې نوی بیا تاسو خپل چینل لوګو نشه چینل آرټ نشي جوړولای شو مرګرو نو اسانه طریقه دا چې تاسو د لینک په ډسکرپشن کې درکم د دې تصویر شو مرګرو نو دا تصویر به تاسو په ډسکرپشن کې به لینک پیدا غږی نو تاسو دا تصویر ډاونلوډ کړئ شو مرګرو نو خبر کړو اوس دا تصویر اوپن تاسو څنګه اوپن کړئ نو تاسو تل راخکاری د کدا کم د غاچره نو بریک لکه تاسو په یو شو مرګرو دا کوم ایریا چې تاسو ښکاری دا چې کومه دا ټوله پرې کې تاسو کوم لیکای وکي وغیرہ د دې کې پوری چې کوم راشي شو مرګرو نو دا په موبایل کې ښکاری شو مرګرو لکه په موبایل کمپیوټر هر قسم ډیوایس کې به دا تاسو ښکاری او البته چې تاسو د دې نه لګ واړو د لیکای واړو دا بیا صرف په کمپیوټر کې ښکاری په موبایل کې باندې ښکاری شو مرګرو چې د دغه نه وغیرہ تاسو د خپل لیکای واړو نو دا صرف تاسو دغه په غوټ لکه ټي ویانو کې ښکاری بیا او وغیرہ په موبایل وغیرہ کې باندې ښکاری نو تاسو په کوشش دا کوئ چې تاسو په دې کې دنه خپل لیکای کوئ شو مرګرو دینه باندې بار کوئ شو مرګرو نو خبر کړو اوس په د چالو کې چې تاسو به د دې زګین لپاره لګ بیک گراوند پکچر راوالي نه فوټو براوالي شو مرګرو تاسو پرې اډ فوټو باندې کلیک کړئ او یو کلر براوالي شو مرګرو خپل نو خبر کړو زرا خپل دلته یو کلر فوټو رالم صحیح شو مرګرو دلته بیک گراوند صحیح شو مرګرو چې کم بیک گراوند فوټي نو زاغه ګورم او رالم صحیح شو مرګرو زرا سور بیک گراوند دا سره کوم صحیح شو مرګرو دلته دا داسې برابر کړئ شو مرګرو خپل ګوتو په مدد سره دا تاسو داسې برابر کړئ شو مرګرو تاسو لیدئ شئ دا تاسو داسې برابر کړئ شو مرګرو کنه دا داسې د دې نو د لیکای نه وباسي مرګرو چرته ګوره دا ویډیو سکپ نه کوي چې ما تاسو لپاره دونه خواري شروع کړل نو چې دا چې تاسو پوه شئ شو مرګرو دا ویډیو ګوره صرف زستا تاسو لپاره جوړم صحیح شو مرګرو تاسو کې موږ ډېر خواږه مرګري صحیح شو کنه خبر کړو نو تاسو دغه شانتي دا راوالي شو مرګرو نو اینه اوس په پدی کم چې پدی ک تاسو اوس لیکای کوي که هر څه کوي نو تاسو برابر راځي شو دلته نو خبر کړو اوس دلته زه یو فوټو رالم صحیح مرګرو خپل یو فوټو براوالي یو فوټو تاسو بیا پرې اډ فوټو باندې تاسو کلیک وکړئ او دلته براشي شو مرګرو پرې باندې تاسو کلیک نو مرګرو دلته تاسو خپل یو تصویر را واخلئ شو مرګرو نو هغه تصویر به را واخلئ لکه بیک گراوند به تیر ریموو کړئ شو مرګرو د دې دا تصویر د ماته دا بیک گراوند ریموو کړئ نه دا بیک گراوند به تاسو ریموو کړئ شو مرګرو تاسو څنګه بیک گراوند د دې ریموو کړئ تاسو برا اډ راوالئ شو مرګرو دا تصویر تاسو راوالئ دا به تاسو دلته داسې برابر کړئ شو مرګرو په خپل غوتو په مدد سره او دا تاسو داسې برابر کړئ شو مرګرو دا به تاسو داسې مرګرو دا به تاسو د دې نه اړوي شو مرګرو ځکه بیا تاسو موبایل کې نه ښکاري شو مرګرو
نو په دې طریقه باندې به داسې رو تاسو برابر کړئ شو مرګرو پرې باندې څنګه تاسو د تصویر برابر کو داسې به لږ راکوز کړئ شو مرګرو لږ بس اوس دا تاسو راکوز کوم ډېر مزیدار ښکاري اوس به دلته خپل چینل نوم ولیکئ شو یو پیر مرګر تاسو دا کته شي زرا نوم لیکم څه شو مرګرو ټیکنیکل ابرار KHAN خان څه شو مرګرو دا تاسو خپل نوم به پورا ولیکئ چې تاسو په چینل په سر نوم باندې وین تاسو به نوم ولیکئ او درې لاټي باندې به تاسو کلیک وکړئ شو مرګرو تاسو پرې لاټي باندې به تاسو کلیک وکړئ پرې باندې څنګه تاسو کلیک وکړو نو تاسو دلته د خپل نوم به داسې لوګ برابر کړئ شو مرګرو دا به داسې سنگل به کوي شو مرګرو داسې به 12 کوي شو مرګرو او تاسو رسی 12 کوي شو مرګرو وغیرہ نو کو زب تاسو لکه داسې ساده طریقه درو خایم شو مرګرو نو البته تاسو اوس پرې کوم لیکای کولای شئ تاسو کولای شئ ډیر برابر تاسو کولای شئ شو مرګرو تاسو به دا سره خپل لګ برابر کوي شو مرګرو چې اوس تاسو د کم سره پاره ویډیوګانې تاسو باندې لیکل وکړي لکه ټیکنیکل چینل تاسو وغیرہ وایس اور چینل له څه قسم بارا کې تاسو چینل وي نو پرې مانس کې تاسو لیکل وکړي زلګ لیکل کوم شي شو مرګرو زه پرې ټیکس پرې بٹن باندې کلیک کوم شي شو مرګرو تاسو را ټیکس بٹن ښکاري تاسو پرې باندې کلیک وکړئ شو مرګرو پرې باندې څنګه کلیک وکړو خو مرګرو دا تاسو ښکاري دلته ماولی کو ټیکنالوژي ویډیو شي شو مرګرو تاسو څه بارا کې تاسو چینل وي نو تاسو لیکلې شو مرګرو دل کلر بدل ورکړي شو مرګرو ډېر وا تور کلر ورکړي شو مرګرو تور کلر به ورکړي داسې به لږ راغټ کړي شو مرګرو داسې به داسې کوي شو مرګرو دا به تاسو داسې کوي دلته به اوس ډېر سپین کلر ورکړي شو مرګرو تاسو کته شي داسې بیا ډېر مزیدار ښکاري دی بار کم لیکل چې تاسو ډېر به هم د سیس شینکې غونډې رنګ ورکړي چې لږ برابر ښکاري شو مرګرو په دې طریقه باندې تاسو خپل لوګو جوړولی شي علاوه پرې کې دومره لکه ډېر مزیدار لوګو جوړېږي خو البته اوس ځکه چې زموږ څه وخت نشته نو لکه ما تاسو ته زر جوړه کړم په دغه طریقه سره تاسو خپل لوګو جوړولی شئ مرګرو اوس البته تاسو په دې ځای کې به لږ څه ولیکئ په دې ځای کې به لږ څه ولیکئ په دې ځای کې شو مرګرو خو دې نه به ناړوئ شو مرګرو نو په دغه طریقه باندې تاسو خپل پروفیشنل لوګو جوړولی شئ شو مرګرو نو بیا به تاسو کم دا خالي ځای نه تاسو ښکاري شو مرګرو دا به اوس ډکوئ شو مرګرو نو تاسو به ډېره پاره چې کوم بیک ګراوند تاسو په 8 فوټو باندې کلیک وکړئ مرګرو او دوه تصویران مرګرو تاسو ور خپل ګیلري نه دا غشان شنه دوه تصویران نه ولې کې دا شنه تصویران تاسو په موبایل کې نه وي نو تاسو ګوګل نه انسټالول شي مرګرو ګوګل نه تاسو انسټالول شي دا تاسو دا شنه تصویران داسې برابر کې چې تاسو لکه بیا ډېر مزیدار طریقې سره چینل آرټ جوړیږي شي مرګرو او داسې برابر کوي دا بل تصویر هم داسې غاټ کوي شي مرګرو او داسې غاټ کوي داسې به برابر کوي شي مرګرو تاسو څنګه برابر کړو واس البته دا خالي ځګنان پاتې اوس په دا کم بیک ګراوند چې دا تاسو لسی رو لګ د سی وګت کوي شو مرګرو تاسو ښکاری او خپل ګوتو په مدد سره داسې وګت کوي شو مرګرو نو دا تاسو کته شي د تاسو لوګو چینل آرټ شو مرګرو دا تاسو اوس لګول شي په خپل چینل باندې لکم ام دویم تصویر چې لاګین تاسو اوس په من دا لګول شي شو مرګرو په دې طریقه باندې تاسو جوړ کړئ تاسو په لاټي په نشان باندې تاسو کلیک وکړئ شو مرګرو په دې باندې تاسو کلیک وکړئ بیا تاسو په سیو بری بٹن باندې تاسو کلیک وکړئ شو مرګرو په سیو بری بٹن باندې څنګه تاسو کلیک وکړو زه تاسو په ګیلري کې دا درخم تاسو نه مزیدار چینل آرټ جوړ شو مرګرو نو مرګرو لکه یو خبر یاد ساتئ چې دا کم تصویر چې ما تاسو مخکې درو خو چې تاسو په موبایل کې نه وي نو بیا تاسو نشئ جوړولی شو مرګرو چینل آرټ نو دا تصویر لینک به تاسو په ډسکرپشن کې درکړم دا ځکه تاسو وغیرہ تصویر ډاونلوډ کولی شئ شو مرګرو او بیا تاسو لکه زه تاسو ته ښیم چې لکه چینل آرټ دې ته وایي شو مرګرو تاسو په خپل چینل باندې ښیم نو خبر کړو دا تاسو کته شي چینل آرټ دی ته وایي شو مرګرو ما تاسو ته خود لکه دیتا چینل آرټ ویلې شي شو مرګرو نه دا ول نه دیتا ویلې شي لوګو صحیح شو مرګرو دیتا لوګو ویلې شي او دیتا چینل آرټ ویلې شي دا کم ډول تصویر چلے شو مرګرو نو ما تاسو ته دومره خود چې لکه دیتا چینل آرټ او لوګو وغیرہ دا ویلې شي شو مرګرو تاسو د چینل آرټ جوړ چینل آرټ جوړول شي شي مرګرو نو مرګرو دا ویډیو لکه وګدا شو صحیح شو مرګرو ان شاء الله مرګرو نو دا رسمي معلوماتي ویډیو ګاند پر زموږ چینل سبسکرایب کړئ په ګنټي نشان باندې لازمي کلیک وکړئ شي مرګرو ان شاء الله مرګرو بل ویډیو کې ملایوي الله پاما